بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زما نوم محمد عدنان خان دی او تاسو زما یوټیوب چینل ګورئ ایکسپلور د ورډ اف کیمستري. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې ویډیو لیکچر کې به موږ بحث کوو نیو الکتروپ اف کاربنز. موږ ته دا پته ده چې د کاربن درې الکتروپس دي، یو ته موږ ډایمنډ وایو، بل ته موږ ګریفایټ وایو او یو ته موږ فولرین یا بکیبال وایو. دا نن چې کوم ویډیو لیکچر دی دا ویډیو لیکچر به زموږ سره وی په بکیبال باندې. اول ډسکس کوو چې الکتروپ څه ته وایي، بیا بکیبال سایډ ته راځو چې بکیبال څه ته ویل کیږي. دا الکتروفیک فارم دی د کاربن، خو اول الکتروپ ډیفاین کوو چې وات از مین بای الکتروپس. الکتروپس زموږ سره د فزیکل ایگزیسټنس اف ان ایلیمنٹ، چې کله زموږ سره یو ایلیمنٹ existing wiki physical existing so more than one form is called data بمون سوایو data بمون allotropes. allotropes چې کله زمون سره یو element د یو نه په سیوا structure کې خپل ځان ظاهر کې شو کې یا زمون سره یو element د یو نه سیوا شکلونو کې موجود وي physical existing data ویل کېږي نو so it is called data بمون سوایو data بمون allotropes وایو. پکښو د یو فارم ته به موږ الکتروفیک فارم وایو. دا خبره یاد ساتئ. نو الکتروپ اف کاربن اوس چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې کې موږ بکیبال باندې زیات بحث کوو. موږ ته دا پته ده چې د کاربن 3 الکتروپس دي، هغې کې زموږ سره اولنی نمبر ډایمنډ دی، دویم نمبر ګریفایټ دی او دریم نمبر نیو چې موږ کوم ډسکس کوو نو هغه زموږ سره سره بکیبال دی. موږ ته دا پته ده چې په پریویس لیکچر کې زموږ سره ډایمنډ او ګریفایټ چې کوم دی پریویس چې کوم ګریډ دی لیکچر نه ګریډ یعنی کلاسز دي په هغې کې زیات د ډایمنډ او د ګریفایټ ذکر شته، د دې بکیبال ذکر پکې هم شته. خو زموږ سره ډایمنډ او ګریفایټ چې کوم دی دا به مخکې د کاربن 2 الکتروپ حسابېده چې کله زموږ سره بکیبال نه و ډسکور شوی. دا خبره یاد ساته، د دې ډسکوري نه وشي. د دې بکیبال ډسکوري وایو چې آیا زموږ سره د بکیبال په کم ایر کې ډسکور شوی دی او کم ساینټیسټ ډسکور کړی دی. نو زموږ سره په 1985 کې بکیبال چې کوم دی د دې ډسکوري شوی ده، د دې ډسکوري شوی ده. په دې کې یو څو ساینټیسټو کنټریبیوشن کړی دی. یو نوم دی رابرټ کورل نوم دی، د یو نوم دی هارولډ کروټو نوم دی او د بل نوم دی ریچارډ سمیلی. دا زموږ سره ساینټیسټ دي چې د دې ساینټیسټ د کنټریبیوشن په بیس باندې زموږ سره بکیبال چې کوم دی د دې ډسکوري شوی ده. دا خبره یاد ساتئ. په څو کې په 1985 کې دې درېونو ساینټیسټو بیا نوبل پرایز اخیستی دی په 1996 کې په څه باندې هم چې کله زموږ سره بکیبال ډسکور شو په دې باندې څه اخیستی دی نوبل پرایز هم اخیستی دی. یو امپورټنټ خبره تاسو ته کومه، یو څو امپورټنټ خبرې درته ډسکس کومه چې دا نوبل پرایز چې کوم دی دا د نوبل چې کوم دی دا د یو ساینټیسټ نیم و، دی په کیمستري کې ډیر زیات ډسټریبیوشن کوي. مقصد دا دی چې دی ډیر زیات کار کړو په ساينس کې، په کیمستري کې ډیر زیات کار کړو. نو چې ډیر زیات کار کړو نو چې کله د دې عمر سیوا شو او دا مرګ ته نږدې شو نو څه چلو کو دی چې څومره کنټریبیوشن کړی په کیمستري کې او څیزونه د ده سره ورسره وو نو هغه د خپلو ملګرو ته د یوه خبره وکړه چې آیا زموږ سره چې څوک په ساینس کې که فزیکس دی که بایولوژي ده او که کیمستري نه په دې کې یو سیز ډسکور کوي، یو سیز مخې ته راولي او هغه سیز په ټوله دنیا کې مشهور کیږي نو هغې له به زما د دې سیزونو نه سپرایز ورکوي. نو ځکه د دې نه بعد زموږ سره دا نوبل پرایز په انټرنیشنل په سطح باندې دا څه کېږي دا ورکړی کېږي. دا د ساینټیسټ دا نوبل نیم چې کوم و دا د ساینټیسټ نیم و. دا خبره یاد ساتئ. خو دې درېونو ساینټیسټه په دې بکیبال په ذریعه باندې نوبل پرایز میلاو شو په څو کې په 1996 کې. دا خبره یاد ساتئ. دا بکیبال چې کوم نه د دې لږ نورم وضاحت کوو چې دا بکیبال زموږ سره څوک دی ډیفینیشن سایډ ته هم ځو خو مخکې خبرې ته ډسکس کوو. د بکیبال ته فولرین هم ویلی کېږي. څه ورته ویلی کېږي؟ فولرین ورته هم ویلی کېږي. او دا بکیبال ته بکیبال ولې ویلی کېږي دا هم پوه کومه. یو دغه دی یو ډیزاینر دی، یو ارکیټیکټ دی چې کوم زموږ سره څه نقشې جوړوي د هغه نوم دی بکمسټر فولر.
سنومینی بکمیسټر پولر. نو دا خبره یا ساتي د بکیبال کې زمون سره دا بکی چې راغسنې د بکمیسټر نه راغسنې دا خبره یا ساتي. او بال ورته ویل کی ځکه چې دا کاربن چې دلته دا کم سټرکچر جوړ کړي کم الکتروفیک فارم جوړ کړي نو دا د بال په شان دی نو ځکه دې ته بکیبال لفظ ویل کی. دا خبره یا ساتي بکی د دې نه راغسنې او بال د بال لایک سټرکچر دی نو ځکه دې ته دا ویل کیږي. او دا بکمیسټر پولرین دا ارکیټیکچر دی ډیزاینر دی انوینټر دی چې دا چا جوړ کړي دا خبره یا ساتي. ها دیتا دی بکیبال ته یو بل نوم هم ویل کی فوټبالین وته هم ویل کی جست لایک فوټبال څنګه چې فوټبال لې د قشان په بوډوال کې ورکوټ سټرکچر موجود وي کته سو ګوري د قشان زمون سره دا بکیبال هم د فوټبال په شان دی. یا سکربال وته هم ویل کی سکر بالین وته هم ویل کیږي دا سکربال هم چې کوم بال له مونږ په گیم کوو یا ټینس بال ورته وایو د دې په شکل کې دی د فوټبال په شکل کې دی نو ځکه دې ته دا نومونه ویل کی. دا خبره یا ساتي. ها هغه سایت ته زم کړی دی سایت نه تاسو سکرین شاټ اخلئ نو تاسو ته اغستې شي. د بکیبال یا پولریز د ډیفینیشن کو ټیک شو چې دا بکیبال پولریز د زمون سره څوک دی. بکیبال یا پولریز دا مالیکول کمپوز اف کاربن اټم دا د کاربن اټم نه جوړ شوی. مو خدا ویلو چې بکیبال اټ از د الکتروپیک فارم اف کاربن دا خبره یا ساتي دا د کاربن نه جوړ شي. اټ از الیمنټری یعنی بدی کې با الیمنټری فارم کې الیمنٹ شکل کې وي. لکه فار ایگزامپل زدا خبره کوم چې بدی کې با بل اټم شامل نه وي بل اټم با پکې شامل نه وي اونلی اینڈ اونلی سبب پکې شامل وي only and only carbon به پکې شامل وي. ټیک شو. in the form of هالو دا به هالو سپیریکل وي. هالو مقصد دا دی ډډ لکه څنګه چې بال منګ وګورو بال دنه زمون سره ډډ دی د قشان زمون سره د بکیبال پولرین دا به د کاربن د اټم نه جوړ وي دا به هالو سپیریکل لایک یا پلین ټیوب لایک سبي ټیوب لایک سټرکچر وي. دا خبره یا ستې ډډ وي. ٹھیک شو. ها مخکې وضاحت کوم کاربن اټم انټرلاک یا لینکینګ ایچ ادر په دې دغه کې په دې سټرکچر کې چې کوم بال سټرکچر جوړ کړي وو دا چا دی بکیبال دی پولرین نو دا به سوي د یو بل سره انټرلینک وي انټرلاک وي. انټرلاک مقصد څه نه چې د یو بل سره په لینک وي سو کې دی دا کاربن اټم وي. یعنی مقصد دا نه چې د یو بل سره به سوي باند جوړ کړي. خو امپورټنت خبره یا ساتي د بکیبال کې او په د پولرین کې موستلی د اټیچ وي او سبب بیس باندې د سنگل بانډ او پلس ډبل بانډ په دې کې سنگل بانډ او پلس ډبل بانډ وي. ټیک شو. ها مخکې د یو څو پوینټونه وېما ما لیکلي نه دي خو یې مله ته دا یا ساتي. بل امپورټنت خبره به کیسه نه موست سټیبل ون اف کاربن زمون سره چې کوم زمون سره سټیبل ون کاربن دی هغه زمون سره څوک دی هغه زمون سره پولرین دی. څوک دی زمون سره پولرین دی. او موستلی کامن زمون سره پکې سو کاربن والا نه فوټبال یا پولرین هغه زمون سره 60 کاربن والا دی. نو چې 60 کاربن والا دا پکې موست کامن دی نو چې موست کامن نه دا 60 دی چې دا کوم بال جوړ کړي دا بال لایک سټرکچر کې دا خبره یا ستې زبې تاسو ته په دې ځای کې یو پکچر راوړم او تاسو ته به دلته شو کوم نو تاسو ته په مایند کې بدار شي. نو په دغه کې زمون سره پینټاګونل سټرکچر هم شته. که فرض کړه تاسو بال وګورئ نو بال داسې سپیریکل لایک جوړ شي. نو په دې کې زمون سره داسې هیکزاګونل سټرکچر هم شته. ټیک شو. په دې کې داسې پینټاګونل سټرکچر هم شته. پینټاګونل ټیک شو. پینټاګونل داسې پینټاګونل سټرکچر پکې هم یو فوټبال په لیدلې وي. یا د دې نه هټ کر علاوه سم ټایم هپټاګونل سټرکچر پکې هم زمون سره سره موجود دي. هپټا پینټامین 5 خو پینټاګونل سټرکچر به پکې څومره وي دا پکې 12 وي او زمون سره هیکزاګونل به پکې څومره وي دا به پکې 20 وي. دا خبره یا ساتي دا پکې څومره سټرکچر وي 20 وي. او امپورټنت خبره دا نه چې دا به د یو بل سره انټرلاک وي. مقصد دا یې چې خپل منځ کې به سوي په خپل منځ کې به لینک وي. دا خبره یا ساتي دا پینټاګونل او دا زمون سره سره هیکزاګونل. هپټاګونل پکې هم شته چې 7 کارنری وي. ټیک شو. ها د دې نه علاوه زمون سره د ټولو نه ورکوټه بال چې کوم نه په هغه کې بسو کاربن وي په هغه کې به 20 کاربن وي. 60 کاربن والا موست کامن دی. مخ تاسو دا ویل 70 والا پکې هم شته کاربن والا چې کوم پولرین دی بکیبال له یا 74 والا هم شته 76 والا هم شته 80 والا هم شته 82 والا هم شته 84 والا هم زمون سره سره داسې بکیبال پکې شته داسې پولرین پکې شته چې دومره کاربن پکې موجود دي. اوس که فار ایگزامپل موږ وګورو دلته 12 دی د 12 پکې زمون سره سړي
12 پکې زمون سره پینټاګونل دی او 20 پکې زمون سره سوري هیکزاګونل دی. نو 20 لا چې په 6 کې موږ ضرب ورکو نو دا خو د دې سنا د 60 نه سیوا کیږي د 60 کاربن نه سیوا کیږي. نو د دې ارینجمنت داسې دی چې کله دا د یو بل سره ملاویږي د هیکزاګونل او پینټاګونل سټرکچر نو د دې اکثر یو کاربن چې کم دی نو دا په دوه درې سټرکچر کې دا زمون سره سوي شامل وي. کاربن به یو وي خو شامل په دریو کې وي. لکه څنګه فار ایگزامپل زمون سره دوه رومونه دي او دوه رومونه زمون سره سړي جنګېدلي. نو که فرض کوم وګورو د یو روم کارنر سوي د یو روم کارنر چې کوم دی فار ایگزامپل زه ویم چې څلور دی 1 2 3 and 4 دغه شان بل د سره جنګېدلی دغه 4 زمون سره سړي کارنر. خو که فرض کوم وګورو دا یو دیوال چې کم نه دا ګوټ او دا ګوټ دا په دې کې موږ حساب کو باغ کې موږ حساب کو نو دا خو به زمون سره دغه شان چې کله سټرکچر زمون سره د یو بل سره کمباین شي نو هغه یو کارنر به بیا په دوانو کې حسابي هغه یو کاربن ذکر کوم. نو ځکه زه دا خبره کوم چې دلته خو موږ داسې کاری چې کاربن اټم سیوالي خو نه دلته به زمون سره چې هغه کم داسې دغه راغلی وي لکه فار ایگزامپل زه داسې ویم دا زمون سره دوه هیکزاګونل سټرکچر دي خو دا کاربن او دا کاربن د دې دوانو کامن دی. نو چې کامن دی نو په دې کې و بیا څو کاربن وي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دي. نو چې 10 دي نو ورای په چې دونه بار دا مبارک کاربن راځي هر یو هیکزاګونل له نو به په کار چې 12 خو نه دا دوه پکې کامن دي. د قشان چې سټرکچر راځي کېږي نو څه کاربن پکې کامن دي نو ځکه زمون سره 60 کاربن والا څه جوړي سټرکچر جوړي او د ټولو سمال ورکوټ به کې سره 20 کاربن دي. ټیک شو. ما تاسو دا خبره وکړه چې هیکزاګونل پینټاګونل سم ټایم زموږ سره هیپټاګونل سټرکچر په دې کې راتلی شي. او بل امپورټنت خبره پکې دا نه چې زموږ سره چې کوم دا فولرین دی دا بکیبال دی دا به زموږ سره په نیچر کې سوي دا په نیچر کې ډیر زیات ریئر وي ډیر انتهایی زموږ سره سره ډیر انتهایی زموږ سره کم دي. اوس یو امپورټنت خبره زه تاسو کومه درې خبرې یاد ساتئ. لکه موږ دا خبره وکړه چې زموږ سره د کاربن درې سری الکتروپیک فارم دي یعنی درې دي. زموږ سره یو ډایمنډ دی کاربن زموږ سره یو په ډایمنډ شکل کې یو په ګریفایټ شکل کې او بل زموږ سره سره په بکیبال شکل کې یو ته موږ فوټبالین وایو یو ته موږ څه وایو سکربالین وته وایو او یا ورته موږ څه وایو یا ورته موږ بکیبال وایو. څلور نومونه دي فولرین وته هم ویل کېږي. دا خبره یاد ساتئ. که فرض کا څوک درته وایي چې ډایمنډ زمون سره ولې بیټ کنډکټر دی نو ګوره ډایمنډ زمون سره ځکه بیټ کنډکټر دی چې ډایمنډ چې کوم دی په دې کې کاربن موجود دی او کاربن 4 باند جوړي او 4 واړه باندونه دلته سری د جوړ کړی دی په ډایمنډ کې نو الته فری الکترون نشته نو ډایمنډ زمون سره ځکه زمون سره بیټ کنډکټر دی. بیا زمون سره دا چې کوم دی ګریفایټ چې کوم دی دا ګوډ کنډکټر دی ګریفایټ نه بجلی پاس کیږي د ګریفایټ نه بجلی ولې پاس کیږي ځکه چې کاربن چې کوم نه دا خو زمون سره امپورټنت خبرې یاد ساتئ. دا خو زمون سره بیټ کنډکټر دی نو په ګریفایټ کې د بجلی ولې پاس کیږي ځکه چې کاربن 4 باند جوړي نو چې 4 باند جوړي الته زمون سره 3 باندونه جوړ شي هغه یو الکترون فری پاتې شوی نه نو دغه الکترون د یو ځای نه بل ځای ته به څه کوي شیفټینګ اف الکتریسيټي کوي. نو ځکه زمون سره ګریفایټ چې کوم نه دا ګوډ کنډکټر دی. بل زمون سره تاون زمون سره راغی بکیبال یا فولرین دا هم زمون سره د دینه بجلی څه کېدلی شي پاس کېدلی شي. ولې ځکه چې زمون سره په دې کې موجود وي سنگل بانډ او ډبل بانډ موجود وي نو چې سنگل بانډ او ډبل بانډ موجود وي نو په ډبل بانډ کې پای الکترون موجود وي نو د پای الکترون د وجې نه زمون سره څه کېږي د بکیبال چې کوم دی فولرین چې کوم دی د دینه بجلی څه کېږي د دینه بجلی پاس کېږي. نو دا پوینټ یاد ساتئ که څوک د باندې داسې کوېسچن وکړي. ها اوس موږ یوزز اف څه وایو یوزز اف بکیبال یا فولرین د دې یوزز وایو. نو دا بکیبال چې کوم دی یا فولرین چې کوم دی دا یوز کیږي په سیمی کنډکټر کې یوز کیږي. ما خدا سوي چې بجلی ته پاس کیږي د سره وجه نه پاس کیږي ډیو ټو پای الکترون ډیو ټو د پریزنس اف پای الکترون. دا خبره یاد ساتئ. په سوپر کنډکټر کې هم داسې کیږي دا یوز کیږي دا استعمالېږي. د دې نه علاوه کمپوزیټ چې کوم دی کمپوزیټ میټیریل چې کله جوړ کړی شي په دې کې څه کیږي په دې کې هم استعمالېږي سره لپاره ډیوریبিলিټي لپاره استعمالېږي او د سټرینث لپاره استعمالېږي چې آیا د دې سیس چې کوم دی د کمپوزیټ چې کوم دی د دې ټایم سي وشي د زر خرابېږي نه او د دې سره سره د دې چې کوم سټرینث دی هغه هم زموږ سره څه شي هغه د دې په دا کې هم یوز کی د دې په سټرینث کې هم یوز کی. د دې نه علاوه هټ کر زموږ سره سولر چې کوم سیل دی د دې د افیشنسي په دې په افیشنسي کې هم زموږ سره څه کیږي دا یوز کی سو کې یوز کی بکیبال فولرین من خبره کوو. ټیک شو. ها د دې نه علاوه لوبریکینټ چې کوم دی لوبریکینټ چې کوم زمون سره میټیریل دی
په هغه کې زمونږ سره هم سکیږي په هغه کې هم یوز کیږي او د دې نه هټ کر علاوه انرژي سټوریج کې هم زمونږ سره سکیږي په انرژي سټوریج کې هم زمونږ سره دا یوز کیږي لکه فار ایگزامپل بیټری دا په بیټری کې زمونږ سره څه چل کی انرژي سٹور کیږي کنه نو په دې کې زمونږ سره څه کیږي د انرژي د سٹور د لپاره بکیبال یا فولرین هم زمونږ سره څه کیږي هم زمونږ سره یوز کیږي دا زمونږ سره څه زمونږ سره نیو الکتروفیک فارم اف کاربن یعنی په دې دغه کې په دې ویډیو لیکچر کې موږ صرف د بکیبال ذکر وکړو دا غي ډیسکوري موږ ویل داغه دا نیم د کم ځای نه راغلی په هغه باندې موږ هم بحث وکړو او زمونږ سره بکیبال یا فولرین څه ته وایي د دې ډیفینیشن موږ ویلو او د دې سټرکچر به څه قسمه سټرکچر